عمران خان د ریحان زیب پلار سره د هغه زوی په بوډا والد صاحب سره خبرې کړې دي چې دغه خبرې په سوشل میډیا او په منظر عام باندې هم راغلي دي. هغه په خپلو خبرو کې څه ویلي دي په دې ویډیو کې به تاسو خپل واورئ، ځکه چې د عمران خان وکیل چې کومه د مشال یوسفزی هغې د ریحان زیب والد صاحب ته ټلیفون کړی دی، هغه سره یې خبرې کړې دي او هغه ترې پوښتنه کوي چې ستاسو زوی په څه باندې شهید شو، یعنی د هغه منشور څه و. هغه ورته د دې د پلار وایي چې د هغه وژل کېدل یا د هغه شهادت د باجوړ د خلکو دپاره و. هغه د باجوړ په خلکو باندې ډېر زیات دردېدو او د باجوړ خلکو سره هغه مینه لرله، نو په دې وجه باندې هغه د دغه بدبخت مرګي ښکار شو. بیا ترې هم څه پوښتنه کوي چې د هغه لوی ارمان څه و، یعنی هغه په خپل ژوند کې څه غوښتل چې جوړ شي یا څه وکړي. په دې باندې هم ورته په جواب کې دغلته موجود یو بل سړی چې هغه بیا دغه مشال یوسفزی سره خبرې کوي، ځکه چې د ریحان زیب والد صاحب چې د هغه زوی په بوډا دی، نو په خبرو باندې اورېدو باندې سم ذهن نه کولاویږي. نو په دې وجه باندې بل یو کس ورسره خبرې کوي او هغه ورته وایي چې د هغه لوی ارمان دا و چې خپل مور پلار عمرې له ولېږم. او داسې ورته هم ویلي دي چې دغلته په باجوړ کې یو چوک دی چې د هغې نوم دې د ریحان زیب په نوم باندې بدل کړی شي. مختلف قسم نور کوم ډیمانډونه یا کومې غوښتنې چې دي هغه ترېنه هم کړي دي چې د مشال یوسفزی لاړه. هغه ورته هم ویل شوي دي چې بالکل ستاسو دا پوښتنې به موږ خپل مشر ته کیږدو، خان صاحب ته به کیږدو. خو تاسو ته معلومه ده چې خان صاحب په جیل کې دی. اگر که د هغوی کوم پارټي چې د هغوی په ډېر غټ لیډ سره اوټونه وګټل، خو تر اوسه پورې هم د اوټونو لا صحیح نتیجې نه دي راغلي. خو بیا هم د اوټونو د ګټلو چانس د عمران خان مخکې هم اوس هم شته. نو په دې وجه باندې که اوس د عمران خان پارټي دوباره په اقتدار کې راځي، په کار ده چې دوی د دغه ریحان زیب د پلار غوښتنې ښه په ورین تندي باندې ومني.